او په دغه کال باندې یعنی په دغه سفر کې دوی دوه حج وکړل، یو حج للاړ او بیا د هغې نه پس پاتې شو، بیا بل حج چې وکړ نو بیا راغی. نو چونکې پکې مینځ کې اخترونه راغلي وو، نو باباجي صاحب مبارک چې کوم دی هلته د اخترونو قرباني رالیږلې ده. نو هغه د اختر کومه قرباني چې رالیږلې ده نو په هغې کې باباجي صاحب مبارک فرمایي چې سلام مې ګیر چاپېره خور کړی، سلام مې ګیر چاپېره خور کړی، د یار د ډېر ادب نه کم لیکل کومه. سلام مې ګیر چاپېره خور کړی، د یار د ډېر ادب نه کم لیکل کومه. او دا خو له ما سره نه ښایي، خو د خپل مولا د کرم لوی دي دریابونه. او بیا چونکې دا د اختر نه پس خو بیا د راتلو وخت و، د هجران وخت و، نو باباجي مبارک پاول کې فرمایلی وو چې زه خو د وصال بهار ته خوشحاله یم، خو دې پسې خزان هم ډېر په تیزی باندې را روان دی. نو باباجي مبارک فرمایلی چې محبوب الله سره نه چاپېر کړه، د بلتانه سیلی مې ستا له خوا نه وړینه. او سلام مې ګیر چاپېره خور کړی، د یار د ډېر ادب نه کم لیکل کومه. او یاران دې ما ته دعا وکړي چې دا عاجز ډک جولای د روړي ګلونه. نه هلته نه یې په دې ټول اشعارو کې بیا د اختر مبارکي چې سلام مې ګیر چاپېره خور کړی، د دې نه پس فرمایي باباجي مبارک چې اختر خو هغه دی چې د انسان نه الله رضا وي، د هغه محبوب رضا وي، او په هغې کې داسې کارونه وکړي چې د هغه اعمال قبول شي. نو فرمایي اختر مو هغه مبارک شه چې پکې وي د خدای رضا ثنا حمدونه. اختر مو هغه مبارک شه چې پکې وي د خدای رضا ثنا حمدونه. او چې خپل مولا چانه ناراض وي، هزار اختر دي هزار هزار غمونه. چې خپل مولا چانه ناراض وي، هزار اختر دي هزار هزار غمونه. اختر خو د هغې شخصیت دی او د هغه انسان دی چې هغه رب د هغه ناراضي وي، د هغه محبوب د هغه ناراضي وي. ورنه یاد ساته قدردان، هم دا ورځې وې، بالکل دا ورځې وې، خلک را روانو حج لا، اواز مې سفر و چې مونږ ځو د حج بیت الله سفر لا، او زما د جانان یعنی د جنت په تلاش کې و چې مونږ له الله هلته زمونږ ګناهونه معاف کی او مونږ له الله جنت را کی او زمونږ الله کریم جل جلاله بخشش وکي. خو د جنتیانو سردار چې چاته جنتیانو سردار زما د مدینې منورې جانان مبارک فرمایلی وو، او فرمایلی وو چې دا دواړه چې دي زما دغه بچی، زما دغه نوسی، حضرت سیدنا امام حسن اور حضرت سیدنا امام حسین، دا دواړه چې دي نو دا سدی دا صرف عام جنتیان نه دي، سیدا شباب اهل الجنه، دا د جنتیانو سرداران دي. خلق لګیاو د جنت په طلب کې حرمینو ته روانو، مکه معظمه او مدینه منوره ته روانو، میدان د عرفات ته روانو، مطاف ل روانو، کعبه مبارک ل روانو، او د جنتیانو سردار د اسلام د بچ کولو د پاره د کربلا مولا میدان ته روانو. دا د جنتیانو سردار د مبارک د حج په وخت کې د اسلام د بقا د پاره